د طالبان له لوري افغانانو ته په ځانګړي ډول د پخواني پوځ سرتیرو ته په زړه پورې خبر. که څه هم مخکې طالبان د بهرنیو چارو سرپرست وزیر امیر خان متقی د پخواني اردو د ردیدلو خبر ورکړی و، خو اوس تازه د داسې یو اقدام خبر ورکول کېږي چې د طالبانو لوړپوړو چارواکو د پخواني ملي اردو سرتیري خپلو دندو ته غوښتي او په دوی کې یوه ډله رد شوې. دا چې پخواني اردو سرتیري د راتګ غوښتنه چا او ولې کړې او څه وخت یې خپلو دندو ته غواړي، دا هر څه دلته په ویډیو کې وګورئ. سلامونه درنو لیدونکو، آریانا پلس چینل ته ښه راغلاست. د طالبان لوی درسته د یو پیاوړي پوځ د جوړولو لپاره هڅې روانې دي. د طالبان حکومت پوځي چارواکي وایي چې یو پیاوړي پوځ د جوړولو لپاره هڅې روانې دي. د طالبان د وسلوالو ځواکونو لوی درسته قاری فصیح الدین دا خبرې پرون د پکتیا په 203 تندل قلی اردو کې چې اوس یې د منصوري قلی اردو په نوم دی وکړې. هغه خبریالان ته وویل د اردو په لیکو کې د پخواني حکومت مسلکي کسان ته هم ځای ورکوي. دوی زیاتوي هغه کسان هم جذبېږي چې پخواني اردو کې روزنه ترلاسه کړې او مسلکي دي. دا به هغه کسان وي چې په فساد کې ښکېل نه وه. تر دې وړاندې طالبان د بهرنیو چارو سرپرست وزیر امیر خان متکی هم ویلي وه چې د دوی په پوځ کې به د پخواني حکومت ټیټ پوړي سرتیرو ته ځای نه وي. د محمد اشرف غني په مشرۍ د افغانستان پخواني حکومت شاوخوا 3.5 لک پوځیان، پولیس او د ملي امنیت سرتیري درلود، خو د طالبان د بهرنیو چارو وزیر پاکستان ته د خپل وروستي سفر پر مهال وویل په هغه کمیت اردو ته اړتیا نه لري. ډېره مننه چې ویډیو مو را سره تر پایه وکتل. تر بیا او بلې ویډیو، دا لا په امان.